روژه اکثر ایسا 1300 اخری لس یا 12 یا 11 ورځې به پاتې. موږ باید مسلمانان د دې اخري لسیزې قدر وکړو. د دې موقع څخه موږ ډېره استفاده واخلو او دا د چانس او د استفادې لس ورځې دي. دا عمر زموږ دا تیریږي، په هر حالت کې تیریږي. دا په لهو ولعب، په خوب باندې، په پیسو باندې، په هر شي باندې تیریږي. خو البته په دغه لس ورځې کې موږ باید دغه عمر دومره قیمتي کړو چې دغه لس ورځې زموږ د بخښلو ذریعه وګرځېږي، زموږ د جهنم څخه د ازادۍ ذریعه وګرځېږي او د الله جل جلاله ته د قرب او د نزدېکت یو عظیمه ذریعه سي ده. ګورئ تیر کال څومره انسانان ژوندي وو، دا روژه راله، د روژې اخر لسیزه پر دې راله، مګر دوی نسته د خاورو لاندې دي. راتلونکي کال نه ده معلومه ما او تا دغه روژې ته الله ورسوي که نه. موږ په دغه مبارکه روژه کې شتون ولرو که نه ولرو، موږ د دغه مغفرت څخه بیا ګټه پورته کړو که نه پورته کړو، دا خو اوس یقیني ده، دا زموږ ومخې ته ده. په دې باندې موږ هر څه کولی سو، الله ته ځان نږدې کولی سو، اعتکاف په دې کې کولی سو، د الله کور ته ځان په ننواتې اچولی سو او ورته راوستلی سو. او د الله سبحانه وتعالی په دغه اخره لسیزه کې کوم کسان چې د جهنم څخه ازادوي موږ پکې ځان داخلولی سو. شیطان او نفس همیشه زموږ دشمنان دي، موږ مخ ته نه هیله کوي، موږ دغه ته نه هیله کوي چې موږ الله خپل کو، موږ جنتو مستحق ځان جوړ کو، د آخرت کامیابي لاسته راوړو. شیطان همیشه زموږ سره په دې دشمني کوي. تاسو وګورئ د نبی کریم صلی الله علیه وسلم باره کې راځي، کان رسول الله صلی الله علیه وسلم اذا دخل العشر، کله چې به دغه اخره لسیزه را داخل سوله، نبی علیه الصلوة والسلام شد مئذره، کمربسته به سو. موږ په پښتو کې هم دا وایي ملا یې وتړل. عام طور چې سړی یو کار کوي وایي پلانکي و دې کار ته ملا تړلې ده. نبی علیه الصلوة والسلام به د لا زیات عبادت لپاره کمربسته سو. و احیا لیله، دغه اخر لسیزې به نبی علیه الصلوة والسلام په ویښه تېرولې، عبادت به کوئ، ذکر اذکار به کول، تلاوت به کوئ او نوافل به کول. دغه اخر لسیزه به نبی علیه الصلوة والسلام ټوله شپه نبی علیه الصلوة والسلام ویښ او ورسره سره و ایقظ اهله، نبی علیه الصلوة والسلام به د خپل کور فامیل هم کښېنوئ، هغوی ته به هم په دې عباداتو کې برخه ورکول. ما مخکې پر دې خبره وکړل چې زموږ زنانې خو زموږ سره ډېره وفا کوي، زموږ ډېر خدمتونه کوي. ټولو ته پکار دا ده چې په دغه اخره لسیزه کې دې عبادت ته فارغه کړي، دې ته هم په دې عبادت کې برخه ورکړي، دوی هم د جهنم څخه د ازادېدو په خلاصون کې دوی هم داخل سي او دوی هم د مغفرت مستحق وګرځي. روایت کې راځي نبی علیه الصلوة والسلام کان یوقظ اهله، نبی علیه الصلوة والسلام آخر عشره کې به خاص کر د تاک په شپو کې به نبی علیه الصلوة والسلام خپل د کور فامیل هم د عبادت لپاره راکښېنوي. او بل روایت کې راځي کان یجتهد، نبی علیه الصلوة والسلام دومره کوشش کوي په دې اخر عشره کې ما لا یجتهد فی، چې د دې نه علاوه د دې اخر عشرې نه په بل وخت کې نبی علیه الصلوة والسلام دومره کوشش نه کړی. چې هغه نبي و، الله بشارت ورکړی دی چې ستا ټول ګناهونه الله معاف کړی. موږ چې ټول عمر مې په ګناه تیر کړی، هره لحظه زموږ په ګناه کې تیریږي او دومره بوجونه پر موږ باندې پراته دي د ګناه، دا موږ په دې اخره لسیزه کې په اسانۍ لرې کولی سو. یوه وشکه الله ته توی 4 رکاته 8 رکاته نفل وکړو، یوه سپاره تلاوت وکړو، الله سبحانه وتعالی به د دې په برکت به زموږ مغفرت کوي. نبی علیه الصلوة والسلام فرمایي څوک چې د روژې په اخره لسیزه کې په اخره لسیزه کې پر عبادت باندې ودرېدي، من قام لیلة القدر ایمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه، چې په د اخره لسیزه کې څوک د عبادت لپاره ودرېدي، الله سبحانه وتعالی به د ټول ګناهونه معافوي. دا چانس دی عزیزانو مسلمانانو، چانس دی.
په دې کې باید موږ ډېر کوشش وکړو د ځان د مغفرت دپاره د جهنم څخه د ازادۍ دپاره د مسلمانانو چې کوم مشکلات او حالات اوس پر مسلمانانو روان دي الله ته د دې په باره کې د خدای تبارک وتعالی څخه خواست وکړو دا الله سبحانه وتعالی موږ ته یو موقع راکړې ده دا موقع ګور راتلونکي کال موږ ژوندي که نه یو دغه موقع څخه به بیا راتلونکي کال موږ استفاده واخلو که نه واخلو په کار دا ټول 11 میاشتې او د روژې دا 10 ورځې هم تېرې شوې دا لسیزه پاته ده په دې کې موږ ډېر څه لاسته راوړلی سو په کار ده موږ په دې کې هر څه لاسته راوړو د الله د مغفرت مستحق ځان وګرځو د جهنم څخه د ازادي او په ازادېدو باندې ځان برخمن کو او دغه سعادت ترلاسه کو او د الله د رحمتو مستحق ځان وګرځو